کم یو مایک کار کوي د خبرو خو پکې سوال نه پیدا کېږي چې دومره خلک راغلي به د خبرو څه ضرورت دی چې په دې کې څومره مینه ده څو شعرونه په لنډ بهر باندې دي خصوصا فضلداد صاحب ته ډالۍ دي چې آو کنا سکیږم نه آو کنا سکیږم نه شکر دې سکیږم نه آو کنا سکیږم نه شکر دې سکیږم نه سوچو کا وایا ځان ته دې سکیږم نه سوچو کا وایا ځان ته دې سکیږم نه او زه خو په سوره کې ځم زه خو واده کېږم نه ډېره مننه زه خو په سوره کې ځم زه خو واده کېږم نه او خوب به رانه سم وړي خوب به رانه سم وړي نن خو واده کېږم نه خوب به رانه سم وړي نن خو واده کېږم نه او دا خو دې هر څه کېږم دا چې دې څه کېږم نه دا خو دې هر څه کېږم دا چې دې څه کېږم نه او خیر دې ته مې وکړه خیر دې ته مې وکړه ګل خو یم که کېږم نه خیر دې ته مې وکړه ګل خو یم که کېږم نه او خانه سي شرطونه ږدي زه خو دده کېږم نه غزل څو شعرونه ټولو ملاګورو ته ډالۍ دي چې که په عذاب پسې عذاب درکم نو څنګه به وي که په عذاب پسې عذاب درکم نو څنګه به وي تندې که تمه د سراب درکم نو څنګه به وي که په عذاب پسې عذاب درکم نو څنګه به وي تندې که تمه د سراب درکم نو څنګه به وي او هسې جانانه که اظهار د شونډې نه پرانیزم هسې جانانه که اظهار د شونډې نه پرانیزم تاله په چپه خوله ګلاب درکم نو څنګه به وي هسې جانانه که اظهار د شونډې نه پرانیزم تاله په چپه خوله ګلاب درکم نو څنګه به وي او چې چغې ووهم او ټول خلک راټول کم ځان ته چې چغې ووهم او ټول خلک راټول کم ځان ته ستا د خبرو بیا جواب درکم نو څنګه به وي چې چغې ووهم او ټول خلک راټول کم ځان ته ستا د خبرو بیا جواب درکم نو څنګه به وي او ته دې د سترګو نه شراب راکوه ډېره ښه ده ته دې د سترګو نه شراب راکوه ډېره ښه ده که زه د سترګو نه تیزاب درکم نو څنګه به وي ته دې د سترګو نه شراب راکوه ډېره ښه ده که زه د سترګو نه تیزاب درکم نو څنګه به وي او د عشق قانون کې ځان له سو تاله څه نوم درکم د عشق قانون کې ځان له سو تاله څه نوم درکم که ځان له خان تاله نواب درکم نو څنګه به وي د عشق قانون کې ځان له سو تاله څه نوم درکم که ځان له خان تاله نواب درکم نو څنګه به وي داود جان د صرف یو دا خوا کې چې مې رور ولاړ دی ده ته صرف یوه قطعه ډالۍ کومه بیا وخت نه اخلمه نور ډېر ملګري معزز او معتبر خلک دي چې په بل مې مه وجنه جانانه خو که ته مې وجنې په بل مې مه وجنه جانانه خو که ته مې وجنې نو زما مرګ زما د زړه په رضا هم کېدی شي په بل مې مه وجنه جانانه خو که ته مې وجنې نو زما مرګ زما د زړه په رضا هم کېدی شي او سپرلی چې راشي زما شک هم په یقین بدل شي سپرلی چې راشي زما شک هم په یقین بدل شي چې ستا د حسن د رنګونو نغلا هم کېدی شي سپرلی چې راشي ډېره مننه اعظم بنیري و سپرلی چې راشي زما شک هم په یقین بدل شي چې ستا د حسن د رنګونو نغلا هم کېدی شي د خپل ځان نه پس وقار یونس ته خواست کوم چې راشي خپل کلام وړاندې کړي وقار یونس موږ روجې نیسو پیسې د سرسایې چرته وي واړه هر څه غواړي اختر کې خو پیسې چرته وي چې هر ارمان ته مې امیل د اوښکو واچومه چې هر ارمان ته مې امیل د اوښکو واچومه هلو د شم مینه خوب زما د شپې چرته وي
او ستا صدام جاړي تل شنا په دغه یو خبره ستا صدام جاړي تل شنا په دغه یو خبره مړه دي شي ټول هغه واړه چې بې سرې چرته وي او نور څه شعرونه داسې دي چې دا بل وطن ته تلل خو زما لویه مجبوري ده دا بل وطن ته تلل خو زما لویه مجبوري ده چې ستا ورته د مستو بنګړو شور پرېږدمه ځمه ما ومنله ځمکې چې کلنګ دې زورور دی ما ومنله ځمکې چې کلنګ دې زورور دی چې نن درته د ګل په شان ترور پرېږدمه ځمه ما ومنله ځمکې چې کلنګ دې زورور دی چې نن درته د ګل په شان ترور پرېږدمه ځمه او په ژوند مې قدر نشته خو چې مړ شم بیا ګورئ په ژوند مې قدر نشته خو چې مړ شم بیا ګورئ چې څنګه خلک په ځان پسې نسکور پرېږدمه ځمه په ژوند مې قدر نشته خو چې مړ شم بیا ګورئ چې څنګه خلک په ځان پسې نسکور پرېږدمه ځمه او یارېږم ویمه هسې نه ازار یې راپسې شي یارېږم ویمه هسې نه ازار یې راپسې شي چې هر ورځ صدام داسې مرور پرېږدمه ځمه او نور شعرونه داسې دي چې خدای خو دې بیخ مړه د داسې زندګۍ وباسي خدای خو دې بیخ مړه د داسې زندګۍ وباسي چې مو هر شوق له هره چمه له هر ځای وباسي دا چې زر زر راځي په نه خبره شر جوړوي دا چې زر زر راځي په نه خبره شر جوړوي خدای خو دې بیخ مړه د داسې ګاونډی وباسي دا چې زر زر راځي په نه خبره شر جوړوي خدای خو دې بیخ مړه د داسې ګاونډی وباسي او چا چې بلاس ته د لاسې زما په سر خودو چا چې بلاس د دلاسې زما په سر خودو هم هغه خلک مې سرمنه تر مری وباسي او بېګا مې خوب داسې لیدلی و لږ ویرېدم بېګا مې خوب داسې لیدلی و لږ ویرېدم زما یاران زما نڅا په تېزندې وباسي بېګا مې خوب داسې لیدلی و لږ ویرېدم زما یاران زما نڅا په تېزندې وباسي او ما ته به خلک جاړي تا ته خوشحالیانې به وي ما ته به خلک جاړي تا ته خوشحالیانې به وي زما چې کور نه جنازه او ستا ډولۍ وباسي ما ته به خلک جاړي تا ته خوشحالیانې به وي زما چې کور نه جنازه او ستا ډولۍ وباسي او چې د کور منځ کې دیوال وهي ګلېږي صدامه چې د کور منځ کې دیوال وهي ګلېږي نو خدای دې بیخ مړه داسې ورورولۍ وباسي اخري او درې شعرونه مې هلک راته ویلي زاړه شعرونه دي زما چې د جانانه زندګي تباه وبا کا زما چې د جانانه زندګي تباه وبا کړه نو خدای خو د زما په شان ځواني تباه وبا کا نور خیرې نه کوم زما د زړګي سر وې خو نور خیرې نه کوم زما د زړګي سر وې خو بس دا به وایم خدای خو دې بیخي تباه وبا کا او د مقطوع شعر داسې دی چې په کلي کې هر چا ته زما پته د ملګرو په کلي کې هر چا ته زما پته د ملګرو صدام چې په خپل یار خپله خاني تباه وبا کا ډېره ډېره مهرباني